The Prophet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, said, رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی و چې مسلمانان په خپل منځ کې د شفقت، مهربانی او ترحم په لحاظ د یو وجود په شان دي. کله چې د بدن یو برخه متاثر شي نو ټول بدن د درد احساس کوي. نیوزیلند په تاسو غمجن دی. مونږ یو یو. دا د نیوزیلند وزیر اعظم جیسنډا اردن دا چې د جمیل منځل لپاره د کرایست چرچ بهر پارتا ورغلی با او د امام د خطبې نه وړاندې وینا وکړه. نوموړي د النور جوباد مخې ته پارک شاوخوا 5000 کسانو ته خپله وینا وکړه. په دې جماعت کې د تیر جمعې په ورځ د ډزو په پیښه کې 50 کسان وژل شوي وو. په هغلې پارک کې شاوخوا 60000 کسان راغون شوي ول او احترامن خاموشه ولاړ وو. په نیوزیلند کې د جمعې ورځ لمونځ او خطبه په ټول هیواد کې په ټلویزیون نیخ په نیغه خبره شوه او ټولو د کرایست چرچ د ډزو په پیښه کې قربان شوو ته د عقیدت پرزونی وړاندې کړې. سمع الله لمن حمدا الله اكبر. په زرګونو نور کسانو په رادیو او ټلویزیون د جمعې د ورځې لمونځ وکتو او واورېدو. د جمعې لمانځه لپاره په زرګونه خلک النور جماعت ته ورغلي وو چې پکې د مسلمانانو سربیره د نورو مذهبونو منونکي هم شامل وو. دغه ځای ته ورغلي ټولو ښځو احتراماً پړونې پر سر کړي وو او خاموشه ولاړې وې. په ټول نیوزیلند کې خلکو د کرایست چرچ پیښې قرباني شوو ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې. بلخوا په آکلینډ کې زده کوونکو د روایتي هاکا وړاندې کولو سره د قرباني شوو ته عقیدت پرزونې وړاندې کړې.